ولا وقتی اسه ولاله مار سوکشتا نه یاره زبد خپل خرچی اخر چاته خې لکه اخر سوکو پکار د جداد ما د خرچی ویني دا دومره خرچه مې کړې دنه دا خو لکه تیریږي منه خودیش تک داز زو خرم دینه بغیر چې چاته مې خول نه د خپل خرچی زاغ درغ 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 السلام علیکم بخیر بخیر وختي راسه مې ستاند زار خو دیش تاسو ستاند زار تاسو لاړم دې کې سوکي تاسو سره مې ډیر ضروری او اهم کار دی جی وای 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 نازا تر تک زماده وځه کې کار دی نازا نه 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 دلته را ته وای که صحیح ما ته وای لکه ما سره ټایم نشته زم روانم بلخوا دې جولې ته ګور راځل سره ډیر ضروری کار مې خو دیش تاسو مې پکاري بس تاسو دې کوه په باندې سره پری وځي مړه زماره ري یار نو ګور کار را ته ضروری دې څوره ټایم بس تعلق ما دا وای زماره تقریبا یار 15 منټه لګې ډیر نه لګې زه صحیح او رازا کان تر رازا دنیا خلق پیسے گٹی خیال دی داس باندې واخد چې پخپل ځان پیسې لګي خیال دې چې پزان لګي نو خلکو ته سوي لګتا اوس سره راوستي مده لا چې تاسو زما د خرچي ویني وای سره په دې خپل ګناګار باندې زما د پرانست خرچي ویني ته دې خو ته دې خوښه ته چیک کوکا کنه صرف چیک کوکا کنه چتري والا کړه چتري والا خیال دې راکا راکا لری ما ته تاسو سره راوستي مده دې چل تاسو راوستي ما ځان دې کار کته دې اوس مې ستپره دې چې ته والا ما سبا کوه وابه ترا دې خواجه کن ترا دې خواجه دا سی حقوق دې خلې دې ته چیک کنه ما ځان دې کار کتل دې تا ته دې چل راوستې په دې سره خلې نه بدل تک ځان دې کار کتل بیا و تا ته نو چې راشه ما خرچي وینا چې ځان لګې نو ځان خرچي کو ځان دې کار کتل دې نه بڑا خبرونه خبرونه ته کینه کنه نه کنه ډیر اخم خبر مې ته کوله دا څه کار دی کنه چې دا څه شي دی دا زلوبه زلوبه او دا څه شي دی دا نمک پارا د دې دواړو کمې ته کې وستنګ څنګه څنګه دا ګوره خوګوالي د خوګوالي کمې ته کې لکه چینه کمې ته کې او دا نمک پارا د دې ته کې نمک کمې دی لکه د مال دی کنه لګ پزان رقم وکړه لګي پزان خرچې کوا ځان ته بو برباد کړی ظالما او کنه دا ګوره څه دی کنه یو کپ تشپه ها او وبه پکې سره نه چولې ګور ها او کنه نو ست د زتن لګواخ لمه دا خو ما تر دې نه کین نه ولې چې ته په ته زمانه دا و اخره دا مې زیات ورته کین ولې ما دیله مې صرف کین نه وای زمانه دا خرچې وینا دا څه کوم خرچې ولا ته تشپه دی ها السلام علیکم السلام علیکم ډېر مهرباني دسا مهرباني ولې دا خو مزان نه راوړ ته ما سره داخول چې بازار باندې خلک خرچي څنګه کی خیال لیدي ما خو کمال دراوړ را تباو برباد تباو برباد داسې کار دی کنه ها چې تا کې دا ټوله وټامینو کمې دي تباو برباد ظالما تا صرف څه چې زور ور کړی دي وټامن ډی لا نور ته ناسې بس ما کې وټامن ډی راشي وټامن ډی براشي بل تا کې کمې صرف د وټامن سی دي هغه څنګه هغه داسې ګوتې خپل سر ته وګوره موټر وای ته جوړ کړی ته وای چې په پټاخي خلاصې کړې دي خیال دي په یو ترخ کې ګوره شرسم یې په بل کې ملخوزي یې خیال دي ځان دې تباو بر وخت وای دې کې صرف وټامن سي ده بده کنه دا ګوره دا لوا ده کنه چغ دې نال بادام غو ساته وچ سوجي دې نال سوچ کړو دې نال لړل سا ته وت پیار کر سا ته وت مزا سي مزا سي یو چمچ لیسا نه لیسا وت وډا وډا مزا سي وډا مزا سي ندا دې مال نه وراولې نه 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 خو مستر تا خو دې جما خرچې څنګه دي نو خو دې کې نه بلوندې څنګه ما خرچې دي خرچې خرچې یله کدا خو ویټامین سي وره ضروره ورګه دې سره خو یو پات کوم هغه ورګه دې پویوم خدای دې خر کرا تم نه سو کروان سي خیر دې خیر خپکه کو برو لا خر سو کار دې خالص دې ته پدې سه پويږي
دادی دا مطلب کنه چې دا غوړې اشته اچو اسمه تا خو اشته را ته خو نو وځې می اوس پرې وښته مو مړه ته بل دته بري لږولې ما خرچې کوم خرچې ته گاډي والا ته به مو وخه ورز ته مو وخه ویل کنه خرچې خو ته ځان لګې مونږ له خو نه کې کنه یار ځان سړې مرور از خپل خانه په مخه غستم ځلې مده اش می غستریا او خلک به تشواما مړه ځان له کار کتل پیسې سره دې متاثر دي مونږ له خو نه را کې کنه ما دا صرف شو کو دا ځان له مړه کار کتل دې وی پدرا له خو کړه بنداشي څه کوي السلام علیکم اعزاز بھائی وعلیکم السلام سنگے چلے یار عرفان خی سنگے چلے خیر دے مزید یار السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے چلے سنگے چلے اعزاز خیر دے مزید یار ولی خپ اعزاز بھائی مڑا صبر تو ہم خرازی شان نہ دے سپیمول دے راغلی ما قسم دے بخرچو پ مخ باندے غستے ما او کنا راغنا زم سپیمول راغلی ما او کنا مڑا گبل ور وسیدن دغل تناس ما کور نے پلیٹ را با کو پک الوا ودا دے شرا تا کولا وقت روانو او گاڑی رے کند تو رویشتو او چ درشن ٹولی او بزما پر مہرالے وڑو تے کندوا دا سویل کا پا گاڑی وقت زم والا مگر بانٹ تے ختم اچ راکو شو نہ ماپی نہ یوش نہ بلشی ما تی ز خرچ کو مو خانم پیسے دی را سرا خو یار چ دی کار سکی ا بل روز دخار راغ پتہ نہیں چ دی خار کے س کار کی یرا دا سویل یار تہ پس خو دی خار تل غواڑی کنا او دی گور چ دی را پیسے روڑی دے کم جن دی س کاروبار کی خار کی زور دے راجا راجا خوراته ملونه چې خدای له دکان څخه الله په نامو باندې سلام سلام الله په نامو باندې لګ لګ لګا دا خو ځی شان دی ځی شان نه خاطر بندو خار کې دا کاروبار دی کلی کې موږ په خارچو باندې پیمول راوستو سو کم غریبی دا دا خو خرچې په ساده کم پیسو باندې کو نه کیږي کنه په کم نه کیږي نو کاروبار دې سره چل مې کې نه خار پنجو چیک کو نظریه چیک کو بڑا کو کیمرہ